علیکم ګرانو کتونکو په داسې قسمه یو مقابله کې سره مخاطب یو چې په کی پی کی کې په لومړي ځل باندې دا مقابله تاسو په دې چینل باندې ګورئ. مقابله څه داسې د ملګرو چې دا د اور بسر او دا د چارلی د دې دواړو مقابله ده. دوی به د دې ایریا نه روانېږي دې پوینټ نه او هغلته پوینټ کې د پنسوي او لوټ لګېدلی دي هغې له به ځان رسوي. دوی به یو بل راغورځوي خو ځان به رسوي. چوپو ملنګان دي چېرته روه داسې کار دی که نه دا ملنګان به نن چې کوم دی د خلکو ته ښایي چې په مونږ کې څومره ټیلنټ دی که نه نو زه به ته چې کوم دی کې چې دا خټې اوبه دي دې سره به څه کوي نو خو سسپینس او چې کوم ټول خو په دې لوبه کې دي لکه تاسو به یو بل راغورځوي ښه هغه لوټ نه چې ځان رسوي چې چا مخکې ورسېد او روان شوه لوټ هغه دی د دې نه به روانېږي صبر وکړې زه به ته وایم ښه 1 2 3 ګو زه نو اوس نو خو دا چې کومه تګړه مقابله وه د چارلی و سره وکړه زبردست دا به د کوم دی مونږ واپس درکړو او د بوجۍ نه چې کوم دی هلکه ډېره خطرناک ګیم یې وکړو که تاسو غواړئ چې زرګونی وکړه چې په ډېری مخېږم ځه راځه زر شو په ډېری راځه پرېږدې نه ځه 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 بچا راځه ځه دې ته مشال وای نور الله وته شه وته شه ځه ځه صحیح دی ځه خوشا خېږې بسری زر روپیا وګټلې ښه په نره وګټلې دا ورته مه ګوره چې کمزوری دي لوی بلا ده ښه بسریا څنګه چلو بالکل بند بالکل بند پنسوي دیواله پنسوي به ته یو بل مېلو شي صبر وکړه سي روزه مو ورکه دا درکوم دله د بوجۍ نه به اوس یو ښامار روزي دا وګوره دا مار وګوره دا لته هدې په دې لویو مقبره کې موږ نیولې وو دا وګوره وای ډېر ښه سلام علیکم دا وګوره جانسینا باډي ده اوه قدرت رضا لاسونه وپلقوې چارنیم وپلقوې لکه چارنیم ډېر خوري.